Jarmela! Da, pindal nu tai! Da, asta grevan ta gazet la ilas tai! Da, de duhman varvi! Da, harazvan, harazvan tai! Ce da de vatan da para! Am sta sarmata voleși! Am fal sarvar ca voleși! Da, zi de două zvana nu sara benti, ham din ala rama! Zi de postumul de zvana nu sara benti, ham ala rama! Ma pe har shahid bande kamra ta awaz talayam ma pe quran la se chiri che zaba da khul malgar shahid chata pre nagdama inshallah iman ye pe dollar kharch wa ma watan ye war tara pe kharch walo inshallah e zwanano wada dar sara kawa pe qasam che tar so mong maujood yo taraghe ba ye pre nagdo taraghe na pre do saba ma khamba په دې ګراوند کې عمومي جلسه وی د مخامخ ټنټونه څخه بس پکېږي کلام به د ټول میدان په دې کې جلسه کیږي پښتون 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 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم دا پاکستان وزیر داخلہ چې یو پنجابی دی محسن نقوی اغه ورته ویلی وی چې څوک چې دوی سره ملاوي کو مونږ یې شناختی کارت بلاکاو مونږ غوته وایو چې زما شناخت تا دوی ګوته کارت نه دی زما شناخت زما 15000 کار تاریخ دی زما شناخت زما خپل جبا ده ما ته شناخت خدای پاک د یو کام په صورت کې را کړی دی پښتون دا ملک نو جوړ چې شناخت یې لارلو پښتون پنجابی هم یا نسان نرلو چې خپل شناخت یې لارلو خو نن دا په لکونو خلک ته دی وګوري محترمو مګوه پخپل ځای خاموش شئ دا بل ته چې وایې چې خاموش هغه هم شور جوړوي لږ چې په آرام خبره سره وارو یو منټ محترمو د دنیا یو ملک هم خپل وګړي نه وجدي کلا هم امریکای خپل امریکایان نه دی وجلی کلا هم روس خپل روسیان نه دی وجلی کلا هم عرب خپل عرب نه دی وجلی کلا هم د دیګي ملک فوج دیګي پنجابی فوج خپل پنجابیان نه دی وجلی خو البته ای دنیا بل ملک یعنی دنیا هر ملک د نور ملکونو خلق وجلی دی یعنی امریکه عراق او افغانستان کې خلق وجلی دي یعنی کته ګوره هر ملک د بل ملک خلق وجنی خپل ملک خلق چا نه دی وجلی پښتانه ته دای څه پیغام ورکوي چې ته ځان ته هیواد نه لرې ته ځان ته ملک نه لرې دا پیغام ورکوي ان شاء الله وخت را نزدې دی وخت را نزدې دی زه د ای پی ایس شهیدانو ټولو مندیو ته وایو چې وخت د ستاسو د بچو د شهیدانو چې شهیدان کړي دی هغې قاتلانو وخت نزدې شوی دی ما په 2000 د دیګي وطن هغه شهیدان چې وکیلان وو چې ډاکټران وو چې د مدرسې وو یا د سکول وو یا په کلیو کې په بېدردي شهیدان کړي وو هغه وخت را نزدې شوی دی او زه دا پنډال نه دی او جرنیلا دا پنډال نه دی دا ستا ګریوان ته غزدلی لاس دی Da!
پښتون وطن ډېرې لوبې ووهلې، ډېر ډالر یې په وګټل، ایمان یې په ډالرو خرڅ و، زما وطن یې ورسره پې خرڅولو. انشاءالله ای ځوانانو، وعده در سره کوم په قسم چې تر څو موږ موجود یو تر هغې به یې پرې نږدو، تر هغې یې نه پرېږدو. پښتنو تاسو یو تاریخ لرئ، تاسو یو لوی تاریخ لرئ. پښتانه چې کله راټول شي ټوله نړۍ ته شکستونه ورکوي. پرون تاسو دلته اورېدل چې د نورو مظلومو قامونو خلک راغلی وو، هغوی یوه خبره کوله چې په دې خاوره انقلابونه پښتانه راولي. انشاءالله پښتون قام به انقلاب راولي. زه تقریر ته نه یم راغلی، تقریرونه ورځ سبا ده. سبا به عمومي جلسه ماښام کیږي. سبا ماښام ټول پښتون قام ته، ټول پښتون ملت ته سبا ورځ موږ ورکړې ده چې اولسي جلسه به سبا ورځ ته کیږي. دا نن چې کوم خلک ځوانان راغلي دي، دا خو صرف د خپلو مشرانو عسکر دي او دلته دوی ته ولاړ دي چې راده شي اوسته. دا جرنیل، دا پنجاپای او دا فوج جوم دا ولسونه، دا ځوانان یوازې د خپل وطن عسکر دي. دا نن دې ته راغلي دي چې ته زما جرګې ته راتللې په خلکو د فایرنګونه کول، نن زه درته ناسته ولاړ یم، ته اوس راشه دلته. نوره جلسه به کلی شي، سبا ماښام به په دې ګراوند کې عمومي جلسه وي. دا مخامخ ټنټونه شی به صفه کیږي، کلام به دا ټول میدان په دې کې جلسه کیږي. تر سبا ماښام پورې به د مشرانو پنډال ناستای اغا لاګیا دی، هلته مشوره لاګیا ده، هلته خبره لاګیا ده. نن ورځ خالی خالی نن ورځ 15,000 نه باندې د قام وطن مشران په رجستر باندې په کارډونو باندې دارا رسېدلی دي. د هرې پارټۍ مشران د راغلل، د هرې پارټۍ مشران دا موجود دي. د هرې ضلع یوه ضلع نه ده پاتې، د ټولو ضلعو مشران موجود دي، د ټولو طبقو او پیشو مشران موجود دي، د وطن تر خویندو پره دا دلته موجود دي. محترمو، انشاءالله مشاورت لګیا ده د ظالم پر خلاف، د جابر پر خلاف، د هغې پر خلاف. پښتانه مشران سره ناست دي، دوی به تاسو د دوی پنډل ته تک کوشش نه کوئ. دا مو وعده ده، ځکه هم چاته مشران مشوره کوي چې رس جوړ شي. آلریډي هلته خلک ډېر زیات مشران دي، په ډېر لوی تعداد کې دي. هغې مشاورت او خبرې شروع دي، په هغه کې بیا فرق راځي. نو تاسو به دا موقع ورکوئ چې تر سبا پره به د پنډا نوره ټوله علاقه ستاسو ده چې جلسه پکې کوئ. هم سټیجونه مو درته جوړ دي، چې څه ملی خیمې مو درته جوړې دي، دا ټول بیټکونه ستاسو دي. انشاءالله دا انتظامات به نور درته کوو، خو البته د مشرانو پنډال په طرف باندې به ځوانان د تک کوشش نه کوي. پیاوړې یئ، تکړه یئ، تاریخ جوړوئ، د وخت اتلان یئ. او دغه ځوانان او دا چې څومره دلته ناست دي، دا د دښمن وار وي. دا هر ځوان هغه ځوان دی چې د دې وطن دپاره هم ستا سر ماتولی شي، هم خپل سر ورکولی شي. ډېرې قربانۍ مو ورکړلې، ډېر یې شهیدان کړلی. انشاءالله اوس د ظالم وخت دی چې هغه نور نسکور شي. نو ما صرف د پیغام ته راغلی وو چې ځوانان به د مشران دلته خپل پنډالونو کې ګرځئ، دلته به خلک راځي، خبرې به درته کوي، تقریرونه به درته کوي، د خپل وطن خبره به کوي. هغه به تاسو په آرام سره اروئ، او نور به د پنډال په طرف باندې به د مشران پنډال ته به رش نه وي. بیا هم ځوانانو ستاسو قربان شما، ستاسو د ننګ نه قربان شما، ستاسو د غیرت نه قربان شما. په ما
ما باندې به انتحاد از زوانان را باندې گران دی چه کم زوانان دوی شهیدان کردی دی ما پا هر شهید نفس یکین و من از کمرا تلات شم در زوانان زده دوگو زوانان سرا به انتحام بینه لرما زده پختنو در زوانان سرا به انتحام ما ما په هر شهید باندې کمره ته یوازې تلایم ما په قرآن لاس چیری چې زه به د خپل ملګری شهید چاته پرې نږدما انشاءالله وخت به راځي بیا هم وایم دلته مشران راځي ټولو ته سلام خدای مو تل راته آباد لره انشاءالله په یو ځای به ورتل آباد اوسئ زه پنډال ته ځم.